باراندوی یا چې د مطلب ګرمي نور وین تاسو کوم ځک بیا ناسي مونږ دلته کې نه چې کله باران وینو بیا مونږ چټی کو ها ځکه چې کمره یو دا وړه ډیر دینو بیا مونږ چټی کو صحیح دی نو امداد د لپاره زمون چې کم قدرمن دی تاسو وای امداد د لپاره دا وای چې د مدرسې سره تعاون کې او دا مدرسې چې جوړ شي نو بدې کې د دین بر عالمان پاره غي او دلته کې به حافظان پاره غي دا به دا بیا د اخرت ګټ وای په عمل کشي الله بیا د بخلو قابل نیم ستا خیست کل جنت تا دورت للو قابل نیم ستا خیست کل جنت تا دورت للو قابل نیم ستا پز مکبا دیر پسر کشیم گرزی دلے ستا پز مکبا دیر پسر کشیم گرزی دلے او پلہد کی حکیم سدابہار یم د خدمت حلق فاؤنڈیشن سره د درګې د سیمی کورکمان باندې نه تاسو ته مخاطب یم د جامع دارالسلام ګران مینوالو مدرسه ده تاسو وینئ چې زیر تعمیر ده شاګردان ناستی ورسره اساتذه کرام هم چې مصروف دي په خپل سبقونو کې صرف او صرف د امداد د اپیل لپاره د وطن مینوالو ته او د مسافر مینوال چې کوم هم زمادي کم قدر مندي اغی تازه صرف د امداد د افیل لپاره نن دل ترالما تاسو په مدرسې دا غیر چاپیر چار دیوالی هم نه دغی دا کمرې به هم تاسو ویني تاسو په دې نظارې لګ شان په ویډیو پر میز مس کې خی هم کیمرمن ته درخواست چې باترمونه شو کی تاسو دا چې دا واشرمونه شروع دي لا په دې ځای پراته دي مینوالو زه ول بل چا ور کړی تقریبا یو لس مرلې زیره د مدرسې لپاره د اخرت ګټه دا صرف دنیوی پیسې استعمالی کی د دنیا د پاره خو چې کله دنیوی پیسې د آخرت لپاره استعمال شي نو هله دا چره د انسان په ژوند کې خوشحالي راولي کله چې هم دنیوی پیسې د آخرت لپاره استعمال شي د انسان په ژوند کې راحت ال راشي کله چې هم دنیوی پیسې د اخروی زندگی لپاره استعمال شي هله د انسان زندگی بدل شي ګران مینوالو مولانا صاحب سبا هم خبره کو په دې ځکه کار شروع دي کلیوالي کثرتي وي چې اوګرځي راوګرځي سناسه جاندو کې لس پنځل لزرا شل زرار سر مرو کې پدې کې ولګي وي استاد جی پخپل دا کارونه کړی دی کې نو حیران هم دایمه چې عالم سره دومره یو عظیم انسان اب پخپل الحمدلله شکر الحمدلله پدې چې ډیر زیات فخر محسوسومه چې زم علما کرام هم پخپل هم دې سيزونو کې شرم نه کوي الحمدلله د ثواب پنيت باندې چې په کم ځکی هغه مزدوریم کوي دیاړیم کوي ارس هم کوي خراج تحسین مولانا صاحب ته پیش کوم او استاد مینوال تبدزا امداد اپیل برفور د امداد اپیل کوم زر تر زر مدرسه ستاسو ثواب دے ساسو سره ای نه چره دو درې خبرې انټرویو دا غینه ور سره به ماشومان سره الیکشن کینو ور سره به کلیوال سره الیکشن کینو راځي مینوال ا قدرمنو مدرسه چې دا اصل کې په موه مولانا سره خاطرالو ای نه به دو درې د پوسه هم کو او اپیل سکه زمونږ قدرمنو ته دا مدرسه جامع دارالسلام پا سر پرستے کی مونگ سرا دے شیخ الحدیث حضرت مولانا عبدالسلام صاحب دا اور سرا شیخ الحدیث حضرت مولانا حبیب الحسین صاحب کم چے مونگ سرا دا اسلامی عربیہ شیرگل کے مونگ سرا مدرسین دی داغی ام دی ہم داغی زینہ فراد چھے ویلے السلام علیکم قدر مندو اور ایدن کو سامعین و اولیدن کو دا حضرات راغلی دی زو اول نټول نمخ کی د حضراتو میډیا او د دې مرګری ډیر ډیر شکریا دا کو چا ویرل او د دې مدرسې د خدمت په حواله سره عوام او خلکو ته دا مدرسې اشاعتو کی چیارا وین پدې کې خپل تعاون کی نو دا مدرسه تاسو ته معلومه ده دا کورکمان مانډه کې درګې کی واقعا ده دا روډ نه لګ معمولی فاصلې باندې او د دې تقریبا دا ودریم میاشتې وشي د سبقونو ابتدا شوې ده د دغه شرګل د لوی علماو په سرپرستۍ کې او زه د دې ورکوټه غونډې خادم یم سید علی شاه دار العلوم شرګل نه فارغ یم صحیح او زموږ را تمنا ده چې کم الله او د الله رسول چې کم مونږ ته
سبق را کړی دی چې هغه دین دی دین په خپله زده کول هغه په خپل ژوند کې راوستل دغه شان نورو دنیا ګوډ ګوډ ته رسول څنګه چې نبی علیه السلام د حجۃ الوداع په مقام باندې ټولو صحابو ته وایي چې دا دین ما تاسو ته راورسو تاسو ګواه اوسېږئ تاسو ګواه اوسېږئ تاسو ګواه اوسېږئ او تاسو کې هر یو حاضر کس په دا دنیا ګوډ ګوډ ته دا دین رسوئ نو په دغه نیت باندې دا مدرسه د دې مدرسې دا خدمت هم شروع کړی دا مدرسې فکر هم کړی دی چې یاره د خلکو عوامو بچو ته او ټولو دنیا ته دا دین ورسیږي او دین باندې خلک عمل کوون کی جوړ شو د دوی دنیا او آخرت خېسته شي تر دې سبق لکه چې دلته جی دلته کې مونږه الان ساتو ابتدایي مدرسه ده نو ناظره او دغه شان قاعده حفظ او ترجمه او دغه شان وسه اینده کال د روجې نه پس په ان شاء الله زمونږه اولا او متوسطه اوله درجه دا دوه درجه ته ان شاء الله اراده ده دغه به شروع کوم ان شاء الله دي کې چې څومره کار شو څومره کار پکې پاتې دي جی دا خو ډېر کار پکې پاتې دی بس دغه درې کمرې او یو مسره برانډم راچولې لاندې بیسمنت نو هغې باندې بس بیخي چت مطلع نشته دی تیار چت هم پیاچولې په یوې کمره کې بس دغه طلبه ګرمي او سردي تیری دا دوه درې میاشتې وشولې او انشاءالله ټول عوام ته دا اپیل دی چې دا دین مرکز دی په دې کې تاسو خپل خپل خدمت ادا کړئ د چا سیمټ وس کېږي د چا شګه وس کېږي د چا نقد وس کېږي د چا لاس خو خدمت کېږي راشي او دا د دین مرکز وګڼي او د دین خدمت وګڼي په دغه نیت باندې مینوالو تاسو اوس مې وختي واورېدل مولانا صاحب چې دی د دې زنوي دا لوډ سپیکر تار تلې دی اغه تل زنانو کور دی یا کور کې چې هغه لې چې درس ورکي نو دا هم زموږ لپاره فرخر خبره ده مولانا صاحب ورته دلته ناسي زنانو ته دې زناغه ته چې خپل اواز خپل اشاعت ته دین رسي او بل قدرمنو مدرسه چې دا الحمدلله شکر الحمد بدی کې سمري اشاعت ته دین کې بدی کې تاسو بھرپور حصے وي نو ټول قدرمن ته درخواست دی چې خپل ژوند چې دا په دین سره جوړ کړي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حدیث سره خپل زندگی دا روخانه کړي ملکن سیمره بالکل تاسو راګیر چې بیره غرونه هم ویني او ډیره خپل ایریا ده او دلته تقریبا دوی راته وخت وچ 300-350 کورونه دی خو دی دلته یو ټاون دا دی اوس نوې هم سازي کی نو دا ټول ماشومان دا سمره وګړي چې دلته راځي په دې کې بس تاسو ډیر زیاتې سوي په دې کې بس تاسو بھرپور سوي تاسو د دې دنیا او دغه دنیا کامیابی به مې په دې کې کلیوال هم ولال دي جناب صاحب خان صاحب هم ولال حکیم بھائی دا ول استاد ډیر غټ شکر یاد کوم چې تاسو دلته راغله او د مدرسې د پروګرام لم وخت ورکو تاسو ډیر زیات شکر یاد کوم زبر مدرسې په حواله سره داسې هم چې زمونږ استاد جی ماشاء الله دونه محنتی سړی دی که تاسو چاپیر وګورئ دا ټول کار یې په خپله باندې کړی دی څوک شاګرد ځان سره راونیسي کله څوک راونیسي داسې بیا د چندې خبره شي پیسې ورسره کمې شي یا سیمټ کم شي نو دې لاړ شي خو جومات کې که 10,000 روپۍ دي که 15,000 روپۍ دي په منځونو کې خلکو ته ویناګانې وکړي یا مخصوص کس له ورشي نو دغه پیسې په دې طریقه باندې دی راټولې کړي بله خبره دا ده چې زمونږ سره د ماشومانو تعداد تاسو خپل ولیدو سیوا دی یو کمره جوړه کړې ده په هغې باندې هم تیار چت نو مونږ خلکو ته چې کوم دی اپیل کوو چې په دې کې ښه بھرپور امداد وکړي او مونږ زر ته زر مدرسه سر ته ورسو استاد جی څنګه خبره وکړه انشاءالله د اختر نه بعد به په دې کې مونږ بیرونی طلبه هم اچو هغوی لبه هم داخلې ورکوو د خپل د کلي طلبه چې کوم دي دوی لبه هم داخلې ورکوو نو ټولو خلکو ته پکار چې په دې کې خپل تعاون وکړي مهرباني جی ډېره مننه ګران مینوالو دلته په دا ماشومان په ګرمۍ کې دلته ټایم تیرې او ورسره په باران کې دلته ټایم تیرې او په سخت یخنۍ کې دلته ټایم تیرې نو دا به انشاءالله د الله تعالی په مدد سره استاد وزیر سره به انشاءالله د دې مدرسې تکمیل پکا دي چې موږ په خپل لاسو انشاءالله وکړو چې کوشش کوو چې بل پیر زر اعظم چې د دې تعمیر ار یو سی شوی د دې ابتدا مونږه هم تاسو مینوالو په لاسو وکړو انشاءالله روټي د خوراک دوه درځي شاباسو آیا لوٹے پاوالا کی دعا بسم اللہ والا والا کی تلائی شاباش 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 ماشو مسس دکړه کې دلته دلته کې مونږ قران مجید حفظ کوو او کتاب وایو صحیح صحیح سونه وخت دلته سبق وای راځي یو دوه میاشتې بم کی خادل ته چې مطلب باران وی یا چې مطلب ګرمي نور وی تاسو کوم ځک بیا ناسي مونږ دلته کې نه چې کله باران وی نو بیا مونږ چټی کو ها ځکه چې کمره یو دا وړ ډیر دی نو بیا مونږ چټی کو صحیح دی جی نو امداد د پاره زمون چې کم قدرمن دی تاسو وای امداد د پاره دا وای چې د مدرسې شرط او یو نو کې او دا مدرسې چې جوړ شي نو دغه د دینه برا عالمان پاره غي او دل دغه حافظان پاره غي دا بیا د اخرت غټوي صحیح په یادوي وای درځي کم حفظ دی نو هغه ته شابسو وای اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم عما يتساءلون عن النبأ العظیم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا شاباش
ماشوم اساس درک لگے دلتا ناظرہ شاباش یہ ویا ترتو ہے شاباش بسم اللہ الرحمن الرحیم یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیہم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبانا الله من اخباركم شاباش سیدی شاباش دلتا اساس درک لگے دلتا دو ترجمہ خا شاباش دیزنا شاباش ترجمہ رات شابی او دوٹکو کو شاباش اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد طول تعریفنا للہ دلتا پر دی رب العالمین پالون کے رٹول مخلوقات دے شاباش شاباش دا مدرسی طول نظاری تاسولی دی مدرسی حالت تاسو کتل مولانا سے خبر موری دی کلیوالو خبر موری دی او زما یو کمزوری خبری هم تاسو واوریدی بده عملو کی د یو د الله د رضا لپاره صرف د الله د رضا لپاره بھرپور تاونو کی د دوی نمبر با د مولانا صاحب نمبر بتاو تاسو په سکرین باندې غټ کاری هم دغه ته چې تاسو ضرور تاسو پر اسکه لس روپے وس کیږي تاسو زر کیږي لکونم کی کرونم کیږي سمر وسم کیږي زر زر تاسو تاونو کی د چا چری سیمټو وس کیږي چا سر یو وس کیږي چا خخت وس کیږي سم وس کیږي پخپل راشي ان شاء الله دوی سره بھرپور تاونو کی عبدالحکیم صاحب سره د کیمرامین فواد علی تاسو نه اجازه غواړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ